Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اس سلسلہ نے شروع کیے لے گیا تھا تو خدا پاک پر فضل اس کو تقریباً سلور لسی سے تیرے شوی دی جدل تک خلافت پر موجود گئے کہ جلسہ سلانہ کی گئی پر شروع کے دا وسیع انتظامات پر وجہ د دیزی جماعت ډیر څه د خودلو اجت وو او دې لپاره حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحم الله په ذاتی دلچسپۍ رهنمایي هم فرمایلې وه او د ربوین هم تجربه کار خلق هغوی دلته راوستي وو کار هغوی کار خودلو چې پکې چودھری حمد الله صاحب افسر جلسہ سالانہ ہوم وہ ہم ڈر مدد کرے وہ پکال اللہ صبح پنزت ایم کے چھ دل تکما رمبے جلسہ دس وقت المسیر ابے پر موجود تھے کہ شے ہوا اگر نمک کیا وہ جلسہ پکال سلور ات ایم کے ہم شے ہوا خود مختصر ہوا چکما باقاعدہ جلسہ شے ہوا پکال نل صبح پنزت ایم کے شے ہوا وہ ہے کہ شاید چھ پنزہ ذرا خلق شامل شے ہو او انتظامیہ دغه هم ډیر زیات فکر وو هر تندر پریشان او جسنګه به سنبالي داخله خوځ د خدای پاک په فضل صرف د خدام الاحمدیه د انګلستان چې اجتماع وی یا د لجنه مایلا چې اجتماع وی نو پکې حاضری د دینه ډیر زیات وی او ډیر په احسنه طریقه د ذیلی تنظیمونه هم پل انتظام سنبھال کی نو پدغ لحاظ دا انگلستان جماعت ډیر تجربہ کار شوے دے چې انتظامات سنبھال کی او دے زل چونکہ دا درے سلور کال پا وقفہ پا مکمل پا لویا پیمانہ جلسے کی لے گیا دا نو زکا انتظامیت بیا فکر دے چې د سلویختو زرو نه زیاته چې کومه د دې تمه ده چې حاضری به وي نو دا به مونږ په ښه طریقه سنبال کړی شو که نه خو د خدای پاک په فضل زر فرمایي چې زه امید لرم چې ډېر په ښه رنګ کې به زموږ کارکوونکي به خپل دا انتظامات سنبال کړی شي ماشاءالله اس خو د دیزی چکم اسی دن کی خلق دی بلکہ چکم خلق دل تا پیدا شوی دی و لوی شوی دی معشمان اس آغیم ظلمی شوی دی یا حق عمر ترسی دلی دی چرتا چه سرد ہوش حواس آگوی کارون ترسر کریشی دمر تجربہ کار دی چه اخپل کارون پا خرن کے پورا کریشی
تیرے توار چې ما تر ها وخته چې کوم انتظامات وو د هغې جاج بجا اخیستی وو نو د خدای پاک په فضل هر ځای کې د هر شعبې چې کوم کارکوونکي وو هغه ما لیدلی وو چې ډېر چاک وو او په خپل کار پوهېده او د خدای پاک په فضل چې کوم فکرونه وو هغه ختم هم شو دا چې کوم فکر دی چې د یوې وقفې نه پس ډېره زیاته په وسیع پیمانه دا جلسه کېږي لګیا ده نو چېرته څه انتظامي کمی ښکاره نه شي نو خدای پاک به هم انشاءالله د انتظامي دغه فکرونه بلری کی خو شرط دا دی چې مونږ د خدای پاک فضلونه د جذب کولو طرف ته د هر وخت پام لرو توجه لرو دې طرف ته زمونږ کارونه زمونږ د سوخیارتیا یا د تجربه نه ترسره کیږي بلکې دا سوچه د خدای پاک په فضل ترسره کیږي حضرت فرمایي چې تیره خطبه هم ما دې لپاره کارکوونکو ته په اختصار دا ویلي وو چې د خدای پاک او د هغه د رسول صلی الله علیه وآلہ وسلم په تعمیل باندې په عمل په محنت په اعلی اخلاق او په دعاګانو او د خدای پاک د مدد غوښتنې سره هر کار کوونکی ته هر نگران ته خپل کار کول پکار دی او چې کله دا وي نو بیا خدای پاک به هم برکت فرمایي مونږ ځان بې لوسه د حضرت مسیح موعود علیه السلام د میلمنو د خدمت لپاره وړاندې کړی دی دا کوم میلمانه چې خالصتاً د دین د غرض لپاره دلته راغونډ شوي دي نو حضرت فرمایي چې زه به یو ځل بیا کارکوونکو ته دا ووایم چې په کومه جذبه ټولو ځان د خدمت لپاره وړاندې کړی دی نو دغه جذبه قائم ساتئ او دا څومره ورځې چې د ډیوټۍ دي دا ترسره کوئ او چېرته چې او که یو طرف ته د میلمنو د خدمت حق پوره کوئ نو ورسره دا خبره مه هیروئ چې مونږ به د خدای پاک د عبادت حق هم پوره کوو د خپلو مونځونو حفاظت به هم کوو او دغه ماحول نه به هر لحظه فائده پورته کوو او خپل ذات به هم د پاکولو کوشش کوو صرف د ډیوټۍ حق په پوره کولو دا نه دي ګڼل پکار چې زموږ چې کوم مقصد هغه مونږ ترسره کړو د عبادت نه بغیر زموږ مقصد نشي پوره کېدی نو ماشومان دي که زلمی دي که ښځې دي څوک هم چې ډیوټۍ ورکوي نو دغه حق د پوره کولو دې هم خیال ساتي حضرت فرمایي چې دینه پس ته به نن زه یو څو خبرې جلسې له چې کوم راغلي میلمانه دي هغې ته به هم کول غواړم جلسې کې چې هر تن چې شامل دی نو هغه ته دغه خبره تل د نظر وړاندې ساتل پکار ده چې دا دې نه ګڼي چې دا خبرې چې زه کوم لګیا یم دا روایتن کوم او بس ما اوکې او تاسو واورې دی او بس هم دومره کافی ده نه بلکې په دې باندې د عمل ضرورت دی د ټولو نه ړومبی او اهمه خبره خو دا ده چې دا ټول خلک چې دلته جلسې کې شاملېدو لپاره راغلي دي د حضرت مسیح موعود علیه السلام دغه خبره دی همیشه یاد ساتي چې دا جلسه څه دنیاوي میله نه ده په دغه جلسې کې د شاملېدو زموږ یو مقصد دی او هغه مقصد دا دی چې خپل روحاني او علمي حالت به ښه کوو
اخلاقی حالت بخکاو د خدای پاک او د هغه رسول صلی الله علیه و علیه وسلم مینا بابا خپل زړه کې پیدا کاو او چې کله دا سوچ وی نو بیا د دنیا د خبرو طرف ته پام پاتې نشي او چې د دنیا د خبرو طرف ته پام پاتې نشي نو بیا د جلسې د زنو انتظاماتو کې کس کمزورې ویم نو ملمانه باغ نه محسوسی عمدہ سوچ بلری چې د کوربه له طرفه یا د جلسې د منتظمینو له طرفه که څه کمی پاتې شوی هم دی نو موږ ته په دې هیڅ فرق نه پرېوځي. زموږ مقصد خو خپل روحانی او علمی حالت ښه کول دی او هغه به موږ داسې کوو چې د جلسې کاروایی واورو او د تکرور نه فایده پورته کړو. نو لومړی خبره خو دا ده چې جلسې ته راتلونکي هر تن د دغه خبره یقیني کړي چې موږ به د جلسې په وختونو کې اخوا دیخوا ګرځېدو په ځای د جلسې مکمله کاروایی به اورو او د جلسې چې کوم باقاعده پروګرامونه دي د هغې تر منځ چې کومه وقفه ده د خوراک یا د موز یا د ملګرو سره د میلاوېدو لپاره مې نو هغه هم په بهتر رنګ کې استعمالول پکار ده او که په هغې کې فارغ وخت میلاویږي نو دا نه چې صرف په بازار کې د خریدارۍ لپاره ګرځو بلکې د جماعت د کتابونو سټالونه لګېدلي دي هلته ورشئ د شاد شعبې له طرفه همدغه شان مختلف مرکزی شعبجات مثلا مخزن تصاویر دی ریویو آف ریلیجنز دی د تبلیغ وغیرہ مارکی ده د ارکایوز نمائش دی هغه وګورئ او خپل دینی او تاریخی علم زیاد کئ نو په هر لحاظ کلیتن د دنیا د معاملاتو نه بیل شئ او سوچه د دین او د علم د بهتره د سامان کولو کوشش وکئ او چې کله دا وي نو بیا یو بل سره د مینې او د محبت تعلق به هم زیاتیږي او د انتظامی او د کورباو له طرفه که په انتظاماتو کې څه کمزوری ویم نو ښکاري به نه داسې ښایسته ماحول به وي چې د حقیقي مؤمنانو د ماحول تصویر کشي به کوي. که دا نشته نو بیا موږ په جلسې کې هغه ماحول نشو پیدا کولی چې د جلسې مقصد دی. که کمزوری لټول شروع کوي او ګیلې کول شروع کوي نو په دومره لوی او په عارضي انتظام کې ګڼ شمېر ګیلې پیدا کېدای شي. کمال خو نشي راتلی کمزوری ښکاره کېدای شي چې ډېر کمزوری چې په طبیعت کې ناقلاری پیدا کوي. مثلا د روټه خوراولو انتظام دی پای کې عموماً خو همدا کوشش وي چې میلمنو ته هر ممکن سهولت د روټه خوړو مهیا کړی شي. سالن هم د کم نه شي او کم خلک کم مؤمنین چې روټه ورکوي روټه وشي نو هغه هم د مسلمانانو په صحیح طور او سره د اعلی اخلاق خدمت وکړي. خو ځینې وخت په اندازې کې څه کمی زیاتی وشي او په صحیح طریقه خوراک نشي مهیا کېدی نو په دې څه قسمه د غصې د هزار په ځای په ښه زړه د کارکوونکي معذرت قبلول پکار دی. حضرت مسیح موعود علیه السلام زموږ مخې ته داسې حالات چې راشي مخې ته نو په هغه صورتحال کې څه نمونه ښودلې ده دې باره کې د هغوی په سیرت کې یوه واقع ده هغه بیانومه داسې لیکلي شوي دي چې حضرت مسیح موعود علیه السلام یو ځل په سفر وو کار کې مصروفه وو نو ځکه هغوی د شپې
روټه ها وخت نو خړلې چې کله غور کړی کېدا نور مل منول ور کړی کېدا کارکون کې به خې خو بیا څه وخت پس به اوچې د کړي ودا به نه کتلې چې خړلې دا و کنه انتظامی هم دې طرف ته توجه اونکه چې غوړوټه خړلې د کنه هغه خپل کار کې مصروف وو خو بهرحال شپې نه وخته چې کله مسمود الاسلام ته د ولګې احساس وشو نو هغوی د روټه باره کې تپوس وکړه نو ټوله انتظامیه وارخطا شوه او ټول ډېر پریشانه شو چې ځکه چې روټه خو څومره خلک چلته راغلي وو کارکوونکي وو هغوی ټوله خوړلې وه اوس هم پاتې نه وو شپې نه وخته وو او بازارونه بند وو چېرته نه راوختې هم نه شوه نو بهرحال مسیح اسلام په څه طریقه خبر شو چې روټه ختمه شوې ده او منتظمین پریشانه دي دې لپاره چې په فوري طور د زر زر د پخولو انتظام وکړی شي نو مسیح اسلام په دې هغوی ته وفرمیل چې د پریشانېدو اجت نشته وګوري په دسترخوان باندې به څه ټوکړې بچ پاتې وي د روټه هماغه راوړئ نو هغوی هماغه ټوکړې وې چې څه ته نه وخوړې او منتظمین لاغوی تسلی ورکه روایت بیانونکي وایي چې مسیمود علیه السلام که هغه وخت حکم ورکړی وي چې روټه دې پخه کړی شي نو دا خبره موږ لپاره د عزت سبب وه موږ په دې باندې فخر محسوسولې چې د خدمت موقع ترلاسه شوه او په دې کې برکت وو خو هغوی زموږ نه تکلیف احساس وکړو او موږ یې منې کړو چې سجت نشته نو دا هغه نمونه ده چې موږ ته وړاندې ساتل پکار ده چې که په وخت باندې موږ روټل ونه رسېدو نو بیا نخرم نه ده پکار څه چې میلاو شي هغه خوړل پکار دی ځینې وخت سالن ختم شي نو په فوري طور دال پوخړی شي ځکه چې هغه په اسانه پخیږي او زر پوخ شي دې لپاره چې میلمه د څوک اوږې پاتې نه شي نو بیا میلمه ته هم هغه په خزره خوړل پکار دی عمدغه شان دا سبق هم هغوی موږ له راکړی دي نمسی مود الاسلام چې روټه ضایع کول نه ده پکار هغوی خبر وو چې خلک د روټه ټوکړې پرېږدي نو هغوی ځکه فرمایلو چې موږ هغه راوړې زه به یې وخورم نو دلته به هم حضور فرمایي چې زه میلمنو ته دا وایم چې دا کم خلک چې روټه پخایي د هغوی خو پوره کوشش دا وي چې روټه د ښه پخه شي خو ځینې وخت شاید چې چېرته کچم پاتې شي یا وسوځي نو په انتهایي صورت کې هغه بیا پرېښودی شي خو په عام طور نه نو که څه لږ څه کمی زیاتې پاتې شوي نو په دې روټه نه ده ضایع کول پکار دلته چې کم د روټه پخولو پلانټ دی نو ډېر په محنت کار کوونکي په هغې باندې کار کوي ډېر وخت پرې لګوي او هر کال څه نه څه بهترین پکې راولي نو دا خبره میلمنو ته یاد ساتل پکار ده چې دا خلک چې روټه پخایي سالن پخی روټه پخی نو دا خلک هغه خلک نه دي چې پیشه دا و بلکې دا رضاکاران دي او دوی د ژوند مختلفو شعبو سره تعلق لري نو ځکه چې په کم خلوص او په کمه جذبه دوی خدمت کوي لګیا دي دا همیشه ستایي د اعلی اخلاقو مظاهره کول خوش اخلاقي ښودل یو بل سره پرون تندي ملاوېدل د یو بل لپاره د قربانۍ جذبه ساتل دا صرف د کارکوونکو کار نه دی بلکې میلمنو ته هم د دې خاص د دغه خبرې خیال ساتل پکار دی که اخلاق نشته نو اسم نشته صرف د کارکوونکو په خوش اخلاقۍ ماحول نشي پورم نه کېدی بلکې ټولو حاضرینو ته د خوش اخلاقۍ مظاهره کول پکار ده خزه دیم دغه خبره خلاصه تی او سړی دیم دغه خبره خلاصه تی
سر فرمائی چھے تیر زل ما دا حدیث حوالہ ورکڑے ہو چھے دا ایمان برخ دا و مقبالے چھے کما مسکاوی دا صدقہ دا مسکا و مقبال ساتل دا صدقہ دا نو دا خبر خیال ساتل پکار دے دا جلسے پا حوالہ دا اعلی اخلاق و دا مظاہرے چھے کم حضرت مسلم علیہ السلام تلکین فرمائی لے دے یا دا ملمنو پا حوالہ چھے کم تلکین فرمائی لے دے دا غیر معیار سدے فرمائی زرشتیا رشتہ ویم چھے دا انسان ایمان بیخی نشی سمی دے ترسو چھے حغب پا خپل آرام دا خپل رور آرام تر خپل آواز مقدمو نگرزائی کہ زمان یا رور دے چھے زمان مخی تا باوجود لدے چھے زوف لری او بیمار دے او پا غب یا پزمک اسم لی او زب باوجود لدے چھے صحت لرم او تندرستی لرم او بیام پکڑ بانے قبضہ کوم چی چرتاغ پدے بانے کی ننی زما پا حالت افسوس دے کہ زبان سم او دمینے او دا او پا ہمدردے اخپل کٹ اغلا ورنکم او زان لپارا زما کا خوخہ نکم کہ زما رور بیمار دے او چرتا دا یو درد نلاچارا دے نو زما پا حالت حیف دے چیز دغه په مقابله په امن ودشم او د هغه لپاره تر خپل وسه د آرام ورکول او ستدبیرونه کم او که زما یو دینی رور دی چې په خپل د نفسات د خپل نفسانیت په وجه ما سره سخت خبرې کوي نو زما په حالت حیف دی زر فرمایي د جلسې د ماحول لپاره د خبره هم ډېره ضروري ده نو که سخت کوئی را سرو کی نو زما پا حالت حیف دے که زما آغا سر پکستا دا سخت ایسا لکو کم بلکہ ما دا خدا پکار دی چیز دے دا حقا پا خبرو سبرو کم او پا خپلو موزونو کی دا حقا لپارا پا جڑا جڑا دعاگانیو کم زکا چیز زما رور دے پا روحانی تور بیمار دے که زما رور سادہ وی یا کمل موی یا پا سادگی آغا نسا خطا اوشی نو ما ته دا نه دي په کار چې زه هغه پورو ټوکي وکړم یا تندې دې ورته تري وکړم یا تیزیز دې ورته وخایم یا په بدنیت د هغه ایبګیري وکړم ځکه چې دا ټول د هلاکت لارې دي او هیڅوک هم یو رښتینی مؤمن نه شي جوړېدی تر څو چې د هغه زړه نرم نه وي تر څو چې هغه ځان د هر چا نه ذلیل ونه ګڼي او ټولې لویت نه لرې نه شي خادم القوم کے دل دا مخدوم جوڑے دو نشانی دا او غریبانانو سره په نرمه خبره کول او دغه مخه ته په ټیټه دو خبره کول دا علامت دی د خدای پاک په دربار کې د مقبولیت دو او د بده جواب نه پنه کې ور کول دا د سعادت اثر دی او غصه ختمول غصه برداشت کول د چا ترخه خبره برداشت کول دا د انتهایی درجه بادری ده دا عمومی هدایت دی چې خپل منونکو له هغوی ورکړی دی نو دا هغه بنیادي اخلاق دی چې اظهار هر وخت او په خاص طور د جلسې په ورځو کې ډېر زیات پکار دی چې کیږي که موږ هم په دغه درې ورځو کې په دې عمل کوو نو سنه سعادت به دغو خبرو په باندې د عمل زموږ جوړ شي او هغه به هر ورځنی ژوند کې به هم د هر ورځني ژوند کې به هم بیا موږ پکار راوستی شو خو شرط دا دی چې ذهن کې دا وي چې موږ په چې زه جلسې ته د خپل روحاني او د اخلاقي اصلاح لپاره تللی وم عمدغه سوچ به مستقلا هغه ښایسته معاشره قایمه کړي چې د نورو د حقونو د پوره کولو طرف ته به پام ګرځئ چې زه جلسې ته څه زده کړې لپاره تللی وم په ځان خپل رول له ترجیح ورکول داسې معمولي کار نه دی دا د ډېرې مجاهدې کار دی ځکه فرمایي چې دې تعلق ایمان سره دی او د هغه ایمان اډو سم نه دی چې پکې د قربانۍ او د نور د حق پوره کولو دا ماده نشته په معمولي خبرو خدای پاک د لویو انعامونو څوک نه مستحق کوي بلکہ ہم هغه دغه بے انتہا بخنی وی چې په مجاهده کې
مخ کی وی د بندگانو حقونه پوره کول ډیر ګران کار دی مزکه حضرت مسعود الاسلام یو ځای کې فرمایي چې د خدای پاک حقونه خو ځینې وخت پوره کړی شي خو د بندگانو حقونه پوره کول دا ګران کار دی نو هر تن ته پکار ده چې دا سوچ دی خپل وړاندې ساتي چې مونږ خپل رول له په ځان باندې ترجیح ورکو او که دا سوچ زمونږ هر تن کې پیدا شي او سره د دغه سوچ پیدا شي چې مونږ به د بل حق د خدای پاک د رضا ترلاسه کولو لپاره پوره کوو نو داسې معاشره بیا د مینې او د محبت معاشره جوړه شي او د دغه مینې او د محبت اظهار صرف د جلسې او د دغه درې ورځو لپاره نه وي بلکې په پوره ژوند کې بلکې پوره ژوند د مینې او د محبت نمونه جوړ شي څومره خیسته نصیحتونه مسیح مود علیه السلام د دغه پاکې معاشرې د قیام لپاره فرمایلی دي فرمایي که څوک سختې خبرې کوي او زما رویه هم ورسره هغه شان وي نو په ما باندې بیا افسوس دی په کار خوده وو چې په ځای د دې چې زه ورسره د سختۍ سلوک وکړم زه د هغه لپاره دعا وکړم نو دا هغه معاشره ده چې اسلام قائمول غواړي او دا هغه معاشره ده چې حضرت مسیح موعود علیه السلام په خپلو مریدانو کې لیدل غواړي دا څومره ښایسته خبره هغوی بیان فرمایلې ده چې په کم تن کې چې ځینې بدی دي نو هغه په روحاني طور بیمار دی او زما دا فرض ده چې د هغه علاج وکړم یا په چا د هغه علاج وکړم نو دا خبره صرف د نورو د اصلاح لپاره نه ده بلکې د خپل اصلاح لپاره هم ده بلکې د نورو نه زیات د ځان اصلاح لپاره ده ځکه چې د بل تن د روحاني بیماری علاج هغه وخت کېدی شي چې کله انسان په خپله دغه بیماری نه پاک وي نو دغه بیمارونه د بچ کېدو لپاره د نورو د کې د ایب لټولو نه به بچ کېدل پکار وي خپل زړه د نورو لپاره به نرمول پکار وي هر قسمه تکبر به د ځان نه اوباسل پکار وي نو په دې میزبانانو ته کوربهو له هم غور کول پکار دی او د جلسې چې کوم شامل دي هغوی ته هم ډېر زیات غور کول پکار دی د یو بل د غلطۍ نظر اندازه کول او د سلامتۍ او د همدردۍ فضا د پیدا کولو کوشش کوئ نو دغه درې ورځې به هغه مقصد ترلاسه کوونکي شي چې ور لپاره موږ دلته راغونډ شوي یو ځینې وخت په معمولي خبرو هم خفګانونه پیدا شي او داسې ماحول جوړ شي چې یو بل ته بد رد ویل شروع کړي بلکې خبره ته تر سوک سپېډې را ورسي نو که دا ماحول پیدا کول غواړي او په جذبات باندې کبونه ساتل غواړي نو بهتره دا ده چې جلسې لا رانشي انسان عمدغه شان که ډوټۍ والا دي که هغوی نه شي کابو کولی نو هغوی دې بیا ډوټۍ نه ورکوي د ټرافیک په معامله کې په خاص طور شکایتونه راځي چې د پارکینګ زیونه محدود دي د ګاډو شمیر په لحاظ پارکینګ ورکړی کیږي او دې ځل شاید چې زیات ګاډی وي تنګي پېښه شي نو چې که بل ځای ته لیږل کیږي ګاډی نو تاون پکار دی هر میلمه ته او تلل پکار دی عموما د خدای پاک په فضل خو خلک تاون کوي داسې تربیت دی د خدای پاک په فضل د جومات د خلکو خو ځینې د داسې طبیعت خلک وي چې غوسه لري په طبیعت کې یا دا ګڼي چې که بل ځای ته مونږ ځو نو زموږ پروګرام ضایع کیږي مونږ باندې به ناوخته شي جلسې ته په رسېدو کې نو داسې خلکو ته بهرحال خیال ساتل پکار دی د انتظامیه مجبوري هم کتل پکار ده وخت نه مخکې راځئ که هم دومره پابندي کول غواړي د جلسې او د ډوټۍ والا هم چې کوم خلک دي نو هغوی ته هم پکار ده چې داسې خلکو سره د جنگ په ځای دی په مینه هغوی پوهیږي خدای پاک دې وکړي چې د یو بل سره د سختو رویو یو مثال د وړاندې رانه شي زمونږ
او خدای پاک دې ملمنو لم توفیق ورکي چې هغه دې د یوې شوبې کار کوونکي دې هم څه قسم ابتلا کې نه چي خدای پاک دې د کار کوونکو حوصله دې زیاتې کی خدای پاک دې وکي چې دا درې ورځې دې موږ لپاره صرف د ترانې ویلو د منظمونو ویلو د مینې او د محبت خبرو له ورځې نه وي بلکې د دغو درې ورځو په تربیت دې هغه یو داسې تخم دې وکرلی شي په معاشره کې د مینې او د محبت چې د داسې فضا دې پې قائم شي چې په حقیقي چې د حقیقي او د اسلامي معاشرے تو امتیاز دی. حضرت مسیح موعود علیہ السلام بار بار په مختلفو موقعو موږ ته زموږ پام ګرځولی دی داسې پاک سوچ لرلو طرف ته چې پکې صرف نیکی او پاکیزگی وي. په یو موقع د میلمنو پام هغوی ګرځولی دی د خپلو فرایضو طرف ته او د پاک سوچ لرلو طرف ته. هغوی فرمایي چې نیکی صرف دې لپاره نه ده کول پکار, نیکی صرف دې لپاره کول پکار ده چې خدای پاک دې خوشحاله شي او د هغه رضا دې ترلاسه شي او د هغه حکم دې پوره شي. دې نه په پرته نظر چې ثواب پکې ملاویږي که نه, ایمان او ملک کاملیږي چې کله دا وسوسه او وهم ترمنځ ختم شي. یعنی صرف دا خیال نه دی, صرف دا خیال دې نه وي چې زه به چې کم کار کوم نو صرف د ثواب لپاره کوم, نه بلکې د خدای پاک د رضا ترلاسه کولو لپاره به کوي. فرمایي چې دا خبره رښتیا ده چې خدای پاک د چا نیکی نه ضایع کوي. ان الله لا یضیع اجر المحسنین, چې خدای پاک د احسان کوونکو اجر بیخی نه ضایع کوي. خو نیکی کوونکي ته پکار ده چې هغه دې اجر د نظر وړاندې نه ساتي. ګوري که یو میلمه دلته صرف دې لپاره راځي چې هلته به آرام ملاویږي, یخ یخ شربتونه به سکو یا پرتکلفه خوراک به ملاویږي, نو هغه بیا همدغه سیزونو لپاره راځي. حالانکه دا د کوربه فرض وي چې هغه د در خپله وسه په میلمستیا کې څه کمی راتلو ته پرېږ نه دي, هغوی دلته آرام رسوي او هغه رسوي هم. خو که یو میلمه په خپله داسې خیال لري نو هغه د هغې لپاره د نقصان سبب شي. نو دا هغه سوچ دی چې هر میلمه ته وړاندې ساتل پکار دی. ځینې میلمانه دي چې د هغې خپلوان دلته نشته او هغوی د جومات د انتظام د لاندې دلته ایسارېږي, خو ځینې وخت د رهایش داسې مطالبات وي د هغې چې پوره کول یې ګران وي. همدغه شان ځینې نور سهولتونه نه شي ورکړی کېدی, ځکه چې د جلسې په وسیع انتظام کې دا ټول سهولتونه ورکول ممکنه نه وي. عموما خلک پوهیم شي. یو دو ورځې مخکې دا خبره ده چې یو خاندان سره زه ملاو شوم, باوجود له دې چې هغوی ډېره موده مخکې انتظامیه خبر کړې وه خپل د راتګ نه, خو د څه غلط فهمۍ په وجه انتظام نه و شوی د هغوی د رهایش چې کم ورکړی کېږي. نو هغوی په خپل انتظام د یو خپلوان کرو وکړو او د هغوی د خپلوان هغه کور هم ورکوټې دی, لاندې هغوی بسترې په ځمکه به غوړې اوده کېږي وه او کوربه او میلمه دواړو ته به ګرانه پېښه وه په دې کې. خو په دې هغوی خوشحاله وو چې جلسه خو به واوري او دا خبره هغوی ماته ډېره په خوشحاله زما په تپوس ماته ویلې وې, هېڅ ګیله نه وه کړې. نو اکثر همداسې میلمانه وي, خو ځینې چې کله ما سره ملاویږي بلکه بس داسې وي چې ماته چې ملاویږي او د هغوی مزاج ته زه خبره یم او ماته داسې ښکاري چې هغوی د جومات د انتظام د لاندې به چې کم د رهایش انتظام هلته پاتې نه شي, خو هغوی په خوشحالۍ هلته اوسیږي. او باوجود زما دغه سوچ هغه مختلف شي د هغې باره کې, د هغې نه زما د سوچ نه مختلف کېږي. خیال مې همدی چې هغوی شاید چې سر نه شي خو هغوی سارېږي په خوشحالۍ. اکثریت داسې خلکو دی, خو ځینې داسې وي چې هغوی چې ورته ګیلې ورته ډېرې وي. نو که په خوشدلۍ د خدای پاک د رضا له خاطره دا ورځې تېرې کوي نو خدای پاک په بل رنګ کې به ډېر څه وبخښي. اوس دلته چې کم د اوسېدو ځایونه دي, خیمې وي یا اجتماعي قیامګاهونه وو, نو زما خیال دی چې زیاتو خلکو په وجه هغه پوره شوي دي.
نو کې دي چې څنګه تنظیم وکړي شي چې چرته به سګرانه وي نو دغه تنظیم په خوشاله برداشت کول پکار دی ملمنو ته بهرحال د قربه دا فرض دی لکه څنګه چې حضرت مسیح مود علیہ السلام فرمایلی دی چې تر خپل وسه ململه آرام ورکی خو ملمنو ته هم معمولی تکلیفونه د برداشت کولو خدای پاک دی بهترین اجر ورکی نو هغوی ته هم دا وړاندې ساتل پکار دی نو خدای پاک نه ترلاسه کولو کوشش پکار دی هغې ته په معاشره کې د امن او سلامتۍ باندې د اوسېدو او د امن او سلامتۍ فضا پیدا کولو او امن او سلامتۍ خورولو لپاره رسول کریم څه نصیحت فرمایلی دی. یو ځل یو تن د هغې په خدمت کې حاضر شو او عرض ورته وکړو چې یا رسول الله کم یو اسلام د ټولو نه بهتره دی. نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ورله جواب ورکړو چې عزتمند له باندې خوراک کول او هر هغه تن چې تاسو یې پیژنې یا نه هغه سلام هغه ته سلام کول. په معاشره کې مینه او محبت او ورورولي پیدا کولو او د امن او د سلامتۍ د قیام لپاره دغه ښایسته اصول دی چې که خپل کړی شي نو یو امن او سلامتۍ خوروونکې معاشره قائمیږي. په دنیا کې ډېر فسادونه دې لپاره دي چې غریب نور غریبیږي لګیا دی. نن هم په کورونو داسې خلک دي چې د دوه وخته روټۍ هم ورته نه ملاویږي. که روټۍ خوري نو د اوسېدو ځای ورسره نشته. دلته په دغه ملک کې دا چې مالداره ملکونه بلل کېږي دې کې هم ډېرې داسې خبرې شته. او انګلستان هم چې یو مالداره ملک ورته ویل کېږي د مالدارۍ هر یو څه پاتې نه دی خو د ډېرو نه ښه دی. خو په زرګاو خلک او ماشومان د دې په سړکونو پراته دي د ګرانۍ په وجه روټۍ هم دوی ته سمه میسره نه ده او د اوسېدو ځای هم. نو د اسلام دا بنیادي تعلیم دی چې څوک چې وږي د هغه له روټۍ ورکوئ. کاش که مسلمانان دغه اصول باندې پوه شي او د هغوی چې کوم حکمرانان دي هغوی د خپل د ولس حق پوره کوونکي ولادي شي او خپلې خزانې دې صرف نه ډکوي بلکې د غریبانانو د عزتمندو ضرورتونه دې پوره کړي او د معاشرې نه ناقلاري او ظلم دې لرې کړي. نن سبا دا ناقلاري ډېره خوره ده په دغه وجه. بیا فرمایي چې سلام کوئ نو بهرحال حضرت فرمایي دا خو ما ضمناً خبر وکړه په خپله معاشره کې د رواج ورکولو لپاره د سلام تلقین فرمایلی دی هغوی یعنی رسول کریم. او سلام صرف په خوله نه وي بلکې انسان چې کله د زړه نه سلام کوي نو بیا د سلامتی د خورولو سوچ هم لري د یو بل لپاره نیک جذبات هم لري د تکلیفونو د لرې کولو کوشش او دعا هم کوي. نو په دغو ورځو کې هر احمدی ته دلته د سلامتۍ د پیغام د خورولو د السلام علیکم له د رواج ورکولو او ځان کې د یو بل لپاره د نیکو جذباتو د پیدا کولو کوشش کول پکار دی. خلک هاو خلکو سره خو په خزره ملاویږي او ډېر په خزره هغوی ته سلام هم وکړي چانه چې ورته فایده رسېږي یا هغوی سره هم په خوشحالۍ ملاو شي چا سره چې عام تعلقات وي. خو حقیقي امن او سلامتی ها وخت قائمیږي چې کله هغه خلک چې د پزړونو کې یو بل لپاره خفګانونه وي هغه لرې شي او د زړه نه یو بل لپاره د هغوی د سلامتۍ د زړه نه د یو بل لپاره د سلامتۍ دعا خیږي. نو په دغه جلسه کې داسې خلکو ته هم پکار دی چې خفګانونه د خپل لرې کړي د سلامتۍ پیغام د رسولو کوشش دی کوي او په عمومي رنګ کې په دغه ماحول کې د سلامتۍ پیغام خورول پکار دی. خدای پاک دې په دې باندې د عمل توفیق هر چا نه ورکړي او د جلسې ماحول په مکمل طور د امن د سلامتۍ ماحول جوړ شي بلکې د اعلی اخلاقو او د حقوق العباد د پوره کولو دا کار زموږ د ژوند یوه مستقله برخه دی جوړ شي. د جلسې د انتظاماتو په لحاظ ځینې د عمومي خبرې دي د هغوی طرف ته هم پام ګرځول غواړم چې هر چا ته خیال ساتل پکار دی د دې خبرو
رومه خدا چې جلسه کوي په خاموشه او په توجه او ری او دا کوشش پکار دی چې دا نه چې زنه تکرور نه واري او زنه نه اوري دې باره کې ما مخکې ویلی وو چې جلسه ته راشي کې نه نو حضرت مسیح مودر اسلام دا خبره ډېره په سختۍ ناخوښه کړې ده چې زنه مقررونه تکرور نه واورېدلی شي او د هغوی شعله بیاني خوښه کړی شي او زنه نه اورېدلی کېږي تقریر کوونکي ډېر په محنت تقریرونه تیاروي د جلسې ټولو شاملینو ته په ټوله کاروایو کې شاملېدل پکار دي او د روحاني او د علمي فائدې د پورته کولو کوشش پکار دی بیا د جلسې په ورځو کې د خدای پاک ذکر او د درود ویلو طرف ته هم خاص پام وکړئ نن سبا خو اسم د محرم ورځې دي او په دغه ورځو کې په خاص طور نن چې لسم محرم دی درود شریف ویل پکار دی او په دغه سوچ ویل پکار دی چې خدای پاک دی د رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم مقام او مرتبه مسلسل اوچته دی کې او د هغوی پیغام له دی کامیابی او غلبه ورکي د رسول کریم شریعت له د بقا او عظمت ورکي د هغوی کومې دعاګانې چې د امت په حق له دي د هغو دعاګانو نه د مونږ فیض پورته کوونکي دی شو او خدای پاک د دغه امت هر قسمه دورانه نه د پاک کی او نن د خدای پاک او دغه د رسول په نامه مسلمانان څنګه کوي لګیا دي اسلام بدنام کړی دی هغوی خدای پاک د هغې له عقل ورکي او د زمانې امام منونکي دي هغوی شي د جمعې په ورځ دعاګانې قبلېږي نو ځکه دا خبره په دعاګانو کې یاده ساتي خدای پاک دی د خدای پاک او د هغه رسول نامه خسته و دغه نام نهاده مسلمانانو او د رسول کریم چې کوم روحاني او جسماني آل او پاغه باندې ظلم کړو په نننه ورځ دغه ظلم اوس د هغه چې کوم روحاني آل دی او مسیح مود اسلام دغه په جماعت باندې داخله کوي لګیا دی پاکستان کې نن سبا ډېر تکلیف دی حالات دی هر طرف نه د جماعت مخالفان نقصان رسولو کوشش کوي لګیا دی دا وجه د هر څه مونږ د رسول په مینه کې کوي لګیا یو او احمدیان نعوذ بالله د رسول کریم د توهین ارتکاب کوي لګیا دی حالانکه زمونږ د ایمان بنیاد دا دی چې رسول کریم ختم النبیین دی او د هغوی په راوړي شریعت باندې به ایمان راوړو اصل کې همغه هغه خلک یو چا چې د رسول کریم په حکم لبیک ویلی دی او کم راغلی مسیمود و مهدیمود هغه منلی دی حضرت مسیمود علیه السلام عشق رسول کم معیار باندې وو په دغه وجه خدای پاک هغې ته څه بخلی وو دې باره کې هغې فرمایي یو ځل اتفاق داسې وشو چې درود شریف په ویلو کې نه په رسول کریم باندې درود ویلو کې یو زمانې کې یو ډېره موده پورې ما د ډېر استغراق ترلاسه و زما دا یقین و چې د خدای پاک لارې ډېرې دقیقې لارې دي او د رسول کریم د وسیلې نه بغیر دا نشي ملاوېدي لکه څنګه چې خدای فرمایلی دي چې وبتغوا الیه الوسیله نو بیا د یوې مودې نه پس ما په کشفي حالت کې دا لیدلی وو چې دوه ماشکیان دي اوبه راوړي دي او یو د اندرونی لارې نه او یو بیرونی لارې نه زما کور کې را دننه شوي دي او په اوږو باندې د نور مشکونه دي د اوبو نه بلکې د نور مشکونه دي او هغوی دا وایي چې حاضر بما صلی الله تعالی محمد صلی الله علیه و علیه وسلم دا ټول انعام د نور دی لپاره دی چې تا په محمد رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم باندې درود ویلو نو دا د هغوی د عشق حالت وو همدغه شان بیا خدای پاک هغې د ډېر څه بخلی وو نو هغې بې شمېره ځینو کې دغې خبرې اظهار فرمایلی دی چې ما څه بیا مونتې دي د رسول کریم په وسیله مې بیا مونتې دي او د هغې باندې په درود ویلو او د هغې په عشق په فنا کېدو مې بیا مونتې دي نو تاسو ما څنګه د رسول کریم نه جدا ګڼئ نو بهرحال په دغه ورځو کې د خدای پاک ذکر سره په خاص طور د درود طرف ته هم ډېر پام ساتئ خدای پاک د زر
دغه برکتونه په ټوله دنیا کې خوره کی چې لوز خدای پاک رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم سره فرمایلی وو. په جلسګه کې خاص طور خزه دغه خبره خل ساتي چې کم مشمه چې لږ ډېر پوهېږي هغوی د دا احساس ورکړي چې هغوی به د جلسې کاروي دوران کې په خاموشه ناستي د بچپن تربیت په ذهنونو کې راسخ شي. کمې ښځې چې د ماشومانو په مرکې کې ناستي هغوی دیم کوشش کوي چې خبرې د کمې کوي او د کاروایی د اوریدو طرف ته د پام کوي. دا شکایت هم راځي چې ماشومان کم شور کوي او ښځې یو بل سره د دغې په بانه زیاتې خبرې کوي لګي، نو دې طرف ته پام کول پکار دي. همدغه شان د سیکیورټي په لحاظ هم مردانه او زنانه جلسګاه کې چې هر تن چې شامل دی هغې ته په خپل ماحول نظر ساتل پکار دی. دا د سیکیورټي ډېره لویه ذریعه ده. همدغه شان چې کم هدایات په پروګرام کې لیکل شوي دي هغه په غور ولولئ او په هغې باندې عمل وکړئ. خدای پاک دې ټولو له توفیق ورکړي جلسې نه د پاسر نه کې د فائده پورته کولو او د هر شر الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ